Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the basic semester class 11 chapter number 1 lecture number 18 او زمون چې کوم last lecture دی د chapter number 1 دا غینه پس په بیا مونږه MCQs یا چې کوم exercise دی بقا هغه مثال کو بیا start اخلو د chapter number 2 lecture number 18 کې مونږه application of advantages شروع کړی دي نو په دې کې زمون B نمبر چې کوم دی هغه دی deriving a possible formula دویم نمبر چې کوم زمون سره advantage دی نو هغه د دې چې د ذات لپاره یو ممکنه فارمولا په خپل هم ډرایو کولای شي نو د هغه د لپاره راځو example 1.7 او د هغه نه پس assignment 1.7 example 1.7 statement څه دی when a solid sphere moves through a liquid که فرض کومه یو solid sphere راوخلو داسې ګول سیز او دا موږ موو کوو په یو liquid کې the liquid opposes the motion with a force F نیوټن تړل مطابق د هر اکشن واپس ریاکشن نو دا وایي چې دغه کم لیکوډ دی نو دا به دا کم موشن چې دی دا به اپوز کوي په یو فورس اف سره the magnitude of the force depends on the coefficient of viscosity eta having dimension نو چې دا کم فورس دی د اپوزینګ فورس یادې نو دا به ډیپند کوي په coefficient of viscosity باندې کوم چې eta دی او دا غي ډایمنشن موږ ته ګیون دی m power 1 l power minus 1 او t power minus 1 اصل کې دا سټروکس لا دا په فلوئډ ډاینامیکس به الریډي موږ دا فزیکلی د دې ډرایویشن کو خو دلته موږ ډایمنشنلی د دې ډرایویشن کو of the liquid نو یو خو په eta یعنی coefficient of viscosity باندې دغه فورس ډیفاین کوي the radius r of the sphere دا کوم sphere چې دا راغسته دا غي په radius باندې ډیفاین کوي in the speed v of the sphere بل د sphere چې کوم speed دی په څومره speed سره دا موو کې نو په دې باندې ډیفاین کوي assuming that f is proportional to different powers of these quantities وایته دا ومنه چې دا کوم فورس دی دا د مختلف قسمه quantities power ته پس کې دی په ډایرکټ ریلیشن کې دی guess a formula for f using the method of dimension ته ځان د لپاره یو فارمولا guess کا یو فارمولا معلوم کا او چې کوم dimension analysis دی یا د dimension method دی هغه یوز کا نو اول خو بری کې موږ سره ګیون سری هغه ته وګورئ موږ ته د ایټا یعنی coefficient of viscosity dimension ګیون دی m power 1 l power minus 1 t power minus 1 دغه شانتي د r dimension l power 1 دی د velocity dimension l power 1 t power minus 1 دی دغه شانت د force dimension m power 1 l power 1 او t power minus 2 دی required څه دی دغه فورس لپاره یو فارمولا ډرایو کول دي یو فارمولا ګیس کول دي نو سولوشن به موږ دلته سٹارټ واخلو سولوشن موږ ته پته ده according to the given condition چې کوم condition یې موږ راکړل چې دا کوم فورس دی نو دا proportional لسته different powers تا different powers به موږ واخلو خو د چا به واخلو یو خو ایټا چې موږ کوم راکړل دی ایټا د proportionality کې دی دغه شانتي r ته په proportionality کې دی دغه شانتي v ته په proportionality کې دی دا درې ونه خبرې موږ ته گیون وي په کوېسچن کې نو یو خبرې کړو د ایټا بل خبرې کړو د v او بل خبرې کړو د r درې ونه په واغسته د دې چې کوم ډیفرنٹ پاور دی فار ایگزامپل یو د می a وایو بل ته می b وایو او بل ته می سو وایو c وایو دا زموږ سره غي یعنی f directly proportional to eta r v proportionality به ختمه کو f چې کوم دی دا برابر شي یو کانستنټ به ولګو په حال د k ویلیو زموږ سره نشته k به ولګو یو کانستنټ of proportionality eta power a r power b او v power c دا زموږ سره یو equation جوړ شو دله بزور کم equation نمبر 1 دا زموږ سره equation نمبر 1 په دې equation 1 کې موږ څه کو چې both side موږ خپل ډایمنشن هغه اپلای کو یعنی د فورس کوم ډایمنشن دی هغه د موږ پټ کو د فورس ډایمنشن هغه څه دی د فورس ډایمنشن دی m power 1 l power 1 او t power minus 2 دا د فورس ډایمنشن دی دا شان دي کې خلاص شته نه کې په خپل ځای باندې پاتې شي کې په خپل ځای باندې پاتې شو د ایټا چې کوم ډایمنشن دی هغه ولیکو m power 1 l power minus 1 او t power minus 1 دا د l مونږه ولیکو د ایټا ډایمنشن ولیکو او پاور به څه واخلو پاور به واخلو a د خپل پاور راغی دا شان دي د r ډایمنشن ولیکو د r ډایمنشن څه دی هغه د l power 1 نو د r په ځای باندې ولیکو l power 1 خو پاور په موږ سره غسته پاور په موږ غسته b دا شان دي د v ډایمنشن l t power minus 1 دلته ولیکو l t power minus 1 او پاور په دې باندې سره c دی دا بل سمپلیفای کو لیفت هاند ساید په خپل ځای باندې پریدو او دلته وراشو کې m power 1 د a سره ملټیپلای کوي m power a بشي
minus 1 د a سره ملټیپلای کوي l پاور minus a بشي t minus 1 د a سره ملټیپلای کوي نو t پاور minus a شو دا زموږ سره راغی یعنی 1 می د a سره ملټیپلای کو minus 1 می د a سره ملټیپلای کو بیا می minus 1 د a سره ملټیپلای کو چونکی یو پاور د پاسه چې بل پاور راشي نو هغه خپل منځ کې ملټیپلای کیږي 1 به د b سره ملټیپلای شي نو l پاور به شي دا به b شي دغه شانتي l پاور 1 دی 1 چې د c سره ملټیپلای شي نو l پاور c او t پاور minus 1 دی minus 1 چې د c سره ملټیپلای شي نو څه بشي minus c بشي m خو یو دی l والا به یو ځای کو او t والا به یو ځای کو نو مخکې به یو سټپ دلته وکړم چې k دا برابر k په خپل ځای راغی m پاور a دا به یوازې پرېږدو l وګورئ l پاور minus a دی او l پاور دلته سره b دی او دلته سره c دی دا درېونه به یو ځای ولیکو l پاور یو به راشي minus a بل به راشي plus b او بل به سره راشي plus c دا زموږ سره راغی د l پاورز ټوټل به یو ځای ولیکل دغه شانتي اخر کې به زموږ څه پاتې شي t پاور minus a اول د سره شي t پاور minus c دلته چې کوم اکویشن دی لیفت هاند ساید نو هغه د m پاور 1 l پاور 1 او t پاور minus 2 په دې اکویشن کې به موږ د سیو کو کله له زور کما اکویشن نمبر 2 په اکویشن نمبر 2 کې به موږ د سیګارو کو چې لیفت هاند ساید او رائټ هاند ساید ته چې کوم سیم بیس ولدي دا به موږ سکو د یو بل سره کمپیر کو نو زه به ولیکم چې فار m د m کمپیریزن کو په بوث ساید باندې دی خو ګورئ دلته m پاور 1 دی او دلته m پاور a دی د سی ولیکو چې دی خو ساید راځي m پاور 1 او خو راځي m پاور a چونکی بیس سیم دی پاور مونږه د میس رولز یوز کوو نو پاور بخپل منځ کې شي پاور بخپل منځ کې برابر شي د a ویلیو مونږ ته فایند شو د a ویلیو سره لا ورناله دغه شان تی مونږه فایند کوو د t ویلیو د l ویلیو کومه فایند کوو اول نو دلته a دی b دی c دی او په b c کې درې ویریبل دي د دوه ویلیوز مونږ ته پکار دي ویلیوز موږ صرف د a فایند شو دا نو د b او د c ویلیو مونږ ته خامخا د دې دوه نه یو پکار ده نو ول مونږ t وکړو زه بل څه ولیکم پار t نو t لپاره چې کله مونږ دا کوو د سولوشن نو t په لیفت هاند ساید باندې کله ته مونږ وګورو هغه t پاور -2 t پاور -2 is equal to اخوا څه دی t پاور minus a او minus c دا د t پاور زرا لري کله موږ په خپل ډایمنشن کې ولیکو ډېر ځای بکلیری دلته دا راغی لیفت هاند ساید ته او دا راغی رائټ هاند ساید ته بیس سیم دی پاور به خپل منځ کې سیم واخلو -2 به برابر شي د -a -c -2 به برابر شي د a ویلیو سره غلو 1 ماینس په خپل ځای او د a ویلیو به 1 راشي او دا سره شي -c به راشي دا به موږ نشو ولیکو چې د c ویلیو ردی نه موږ فایند کولی شو -1 به دی خو راوړو -2 په خپل ځای -1 چې دی خو راوړو د a ویلیو نو څه بشي +1 بشي او is equal to دا بشي -c دا شانتي -2 + 1 راځي -1 او دا برابر شي د -c ماینس او ماینس کینسل شو نو 1 is equal to c means چې c is equal to 1 یو موږ سره د c ویلیو فایند شو یو موږ سره د a ویلیو فایند شو دا شان د b ویلیو موږ ته پاتې دا هغه فایند کو د l نه نو فار l د سی ویلیو چې د l لپاره موږ کمپیریزن کو په لیفت هاند ساید باندې نو په لیفت هاند ساید باندې l د څه برابر دی l پاور 1 رائټ هاند ساید ته برابر شو دلته سره l پاور -a plus b او plus c دا راغی اوس کله دې کمپیریزن موږ وکړو به سدیم سیم دی پاور به خپل منځ کې سیم واخلو نو 1 is equal to -a plus b او plus c راغی نو 1 به برابر شي ماینس په خپل ځای باندې د a ویلیو موږ فایند کړل هغه سره 1 ده او plus b فایند کو او د plus c ویلیو سره غل هغه 1 ناغله نو کله ته موږ وګورو -1 + 1 دا یو بل څه کینسل شو نو 1 is equal to b 1 is equal to b یعنی سیمپل موږ د ویلیو شو چې b is equal to 1 د a b c چې کوم ډیفرنٹ پاورز موږ غوښتیو انون چیزونه موږ غوښتیو دا هغه درې وانه ویلیوز موږ ته معلوم شي دغه ټوټل ویلیوز بر واخلو دا به موږ پټ کو په اکویشن نمبر 1 کې زه به دلته ولیکم چې اکویشن نمبر 1 becomes اکویشن 1 becomes اکویشن 1 به مخکې د شي چې فورس برابر شو د k ایټا د ایټا پاور a د a ویلیو سره غل 1 نغله دلته ولیکو 1 دغه شانتي r دی د r پاور b دی د b ویلیو سره غل 1 نغله دغه شانتي v دی د v د c ویلیو v پاور c ویلیو سره 1 ده نو سیمپل موږ چې لیکلی شو چې a برابر شو د k in
ار وی 1 خو څوک لیکي نو کې ان ار وی او دا شانتي چې کله موږ سټروک لا راشو نو په هغه سټروکس لا کې چې د کې کم ویلیو ده نو هغه 6 پای دی نو دا موږ ولیکو چې فورس برابر شو 6 پای ایټا ار وی نو دا زموږ سره ریکوایرډ ایکویشن راځو اساینمنت 1.7 ته assignment 1.7 the agi statement da de find an expression for the time period t tasu the time period t the para yo expression da malum kai अब a simple pendulum khuda time period the simple pendulum de the time period t may depend upon कुछ कम टाइम पीरियड है नोएगा बच्चा बानी डिफेंड कोले शी नंबर 1 मास ऑफ द बॉब ऑफ द पेंडुलम नंबर 1 मास बानी डिफेंड कोले शी चिकम बॉब दे द पेंडुलम length of the pendulum पर length बानी डिफेंड कोले शी acceleration due to gravity g और द्रिम नंबर दा चिकम gravitational acceleration दे small g पदे बानी डिफेंड कोले शी at the place पदसी उसे की where the pendulum is suspended पकम से की चिमुंगा the pendulum राजोन करे दे तो राजो अवल खमो के साथ given data लिखो नो पदी की दरी सीजन हम त given दी यो موږ ته خبره کړل دا سمپل پینډولم په ټایم پیریډ टी باندې ډیفاین کړي نو موږ ته یو ټایم پیریډ given دی او ټایم پیریډ موږ ته پته ده چې د دې ټایم پیریډ یونټ هغه سره سیکنډ دی او سیکنډ چې کوم دی نو دا موږ د دې ډایمنشن په کیپټل टी باندې ریپرزینټ کوو یو موږ ته ټایم پیریډ دا given دی دا شانې دوی نمبر موږ ته ویلي چې لینث اف د پینډولم نو لینث موږ ته given دی او لینث چې کوم دی د دې یونټ میټر دی او میټر چې کوم ډایمنشن دی هغه موږ ریپرزینټ کوو په کیپټل ال باندې دوه given شو Rashan idrin number emu tevili acceleration due to gravity g چې کوم دی acceleration due to gravity the gravitational acceleration دی او کدا ار قسمه acceleration دی د هغه چې کوم dimension دی نو هغه د lt power -2 دا زموږه د g value شو دا راشن دی required سری زمونه سغواړي زمونه دا غواړي چې د دې ټایم پیریډ لپاره څه کولی د دې ټایم پیریډ لپاره یو ایکسپریشن ډرایو کولی یعنی یو فارمولا ډرایو کولی نو سولوشن درازو سولوشن کی سٹارټ اخلو چې کله موږ د ایکویشن ډرایو کوو نو موږ ته دا ویلي چې دا کم ټایم پیریډ دی دا په درې خبرو باندې ډیفاین کړي نو زه به تاسو ولیکم چې کم ټایم پیریډ دی ټي نو دا پروپورشنل دی نمبر 1 موږ ته یاد کړو څه شي ټایم پیریډ می ډیپند اپان ماس باندې ډیفاین کړي دلته کوم ولیکو یعنی ماس موږ ته ام گیون نو په گیون ډیټا کې موږ په ماس ولیکو چې ماس چې کوم دی نو د دې یونټ کیلوګرام دی او کیلوګرام چې کوم ډایمنشن دی نو هغه موږ په کیپټل ام باندې ریپرزینټ کوو ټي ډایرکټلی پروپورشنل یو ماس ته بلې ویلي چې لینث ته او بلې ویلي چې ګریویټیشنل ایکسلریشن جی ته دله به ډیفرنٹ پاور ورکم فار ایگزامپل ام ورکو دله می بی ورکو او دله می سی ورکو دا شان دي دا پروپورشنالټي به موږ دې ختم کو نو ټي برابر شي یو کانستانت کې می ولګاو ام پاور ا راغی ال پاور بی راغی او جی پاور سره راغی سی راغی دله ورکم ایکویشن نمبر 1 دا زموږ ایکویشن نمبر 1 شو په دې ایکویشن نمبر 1 کې په دې کې موږ بوث سایډ ته د دې ویلیوز پټ کوو یعنی ټایم پیریډ چې کوم ډایمنشن دی نو ټایم پیریډ د دې ټایم پیریډ ډایمنشن دی کیپټل ټي دا شانتي کدا موږ په دې پام کې ولیکو ام ال ټي پام کې نو سمپل به زده سي ولیکم چې ام په کې 0 دی ال په کې 0 دی او ټي په کې څه دی ټي په کې 1 دی په دې پام کې ولیکو دا شانتي بل سایډ ته موږ ولیکو کې خو الریډي کانستانت اف پروپورشنالټي دی دلته به موږ ولیکو ام یعنی د ماس چې کوم ډایمنشن دی هغه موږ ریپرزینټ کوو په کیپټل ام باندې پاور یې شو 1 شو او په 1 د پاسه بسو لګي اگین دلته به ا ولګي دا شانتي ال نو ال چې کوم دی لینث هغه موږ د دې ډایمنشن ریپرزینټ کوو په کیپټل ال باندې او پاور به سراشي پاور به راشي بی دا شانتي جی دی گریویټیشنل ایکسلریشن نو گریویټیشنل ایکسلریشن ډایمنشن دی ال او ټي پاور -2 او پاور به دغه سراشي سی په پاور رسته دی دا په خپل ځای باندې راشي m پاور 0 l پاور 0 t پاور 1 دا په خپل ځای باندې راغی اخو سایت ته راشي m پاور 1 لپاره a کې ضرب ورکا نو m پاور a براشي دغه شانتي l پاور l 1 لپاره b کې ضرب ورکا نو l پاور بس شي دا به b شي دغه شانتي مخکې براشي l د دې پاور 1 دی ته c دی نو 1 چې په c کې ضرب ورکې نو l پاور c او t پاور -2 چې په c کې ضرب ورکې نو څه شي -2c شي دا اوس یو ځای کو دا په خپل ځای راشي m پاور 0 l پاور 0 t پاور 1 دا لیفت هاند سایډ په خپل ځای رواني دی خو سایډ ته موږ ولیکو m پاور a دا په خپل ځای باندې
l پاور b دلته یو b دی او الته c دی نو l پاور b پلس c راغی دغه شانتي t پاور چې کوم دی نو هغه سره راغی ماینس 2c راغی دی اکویشن له بزور کم اکویشن نمبر 2 په دې اکویشن نمبر 2 کې به موږ څه وکړو چې کمپیر لیفت هاند ساید او رائټ هاند ساید ته ام ال ټي دا ټوټل څه کو کمپیر کو اول به زه ولیکم پار ام اول به موږ ام کمپیر کو پار ام نو د ام کمپیریزن چې موږ وکړو بوث ساید ته نو زه دلته ویل شم چې دلته راغلی ام پاور 0 او الته راغلی دی ام پاور ا ام پاور ا وګوره بیس سیم شو ام د ام برابر شو نو ا پکې د څه برابر شو ا پکې برابر شو د 0 یو خو موږ ته پته ولګیدا چې د ا ویلیو په دې اکویشن کې زموږ سره 0 وي تیر چې کوم زموږ اگزامپل وو نو په اگزامپل کې د ا بي سي درې وانه ویلیوز 1 1 راغلو خو بای چانس راغلو دلته اوس موږ پار ټي پار ال چې کله موږ وکړو نو ال دی سایډ ته څه دی ال پاور 0 لیفت هاند سایډ ته ال پاور 0 دی او هغه سایډ ته چې موږ وګورو نو هغه دی ال پاور b پلس c نو کله ته موږ وګورو نو دلته زه ویلی شم چې b پلس c د څه برابر شو د 0 برابر شو په دې ځای کې ماته ویلیو پکار ده یا د b ویلیو پکار ده یا د c ویلیو پکار ده دا اکویشن زموږ کمپلیټ کیږي نه اول به موږ دا بل وکړو وروسته به دې ته راشو یا د b ویلیو یا د c ویلیو دوه ویریبل دي د دې به موږ د خامخا پکاري نو دلته به زه ولیکم په دې ځای کې چې پار ټي د ټي چې موږ په بوث ساید باندې کمپیریزن وکړو نو ټي دلته سره راغلی دی دې ساید ته ټي راغلی دی ټي پاور 1 دلته د ټي ډایمنشن دی ټي پاور 1 او د بل ساید ته موږ وګورو نو دلته د ټي ډایمنشن راغلی -2c یعنی ټي پاور -2c نو بیس سیم دی ټي د ټي برابر شو نو 1 پکې د څه برابر شو 1 برابر شو د -2c موږ ته ویلیو پاینټ کولې د c -2 باندې به بوث ساید ډیوایډ کو دا به -2 باندې ډیوایډ شي دا به -2 باندې ډیوایډ شي -2 کینسل شو c برابر شو د 1 ډیوایډ بای 2 او ماینس بدلته ولیکو د c ویلیو زموږ سره ده -1 ډیوایډ بای 2 دا کیلکولیشن مخکې مونږ کولای شو دا کیلکولیشن به داسې ولیکو چې b په خپل ځای باندې راشي دې ځکه کوم b په خپل ځای باندې پلس د c ویلیو سره ده د c ویلیو رااله -1 ډیوایډ بای 2 او is equal to 0 په خپل ځای نو b به برابر شي -1 ډیوایډ بای 2 چې اخوا نو څه شي +1 ډیوایډ بای 2 دا زموږ سره لا د b ویلیو یو د a ویلیو بل د b ویلیو بل د c ویلیو درې وانه ویلیوګانې به راواخلو او دا درې وانه ویلیوګانې به موږ پوټ کو په اکویشن نمبر 1 کې دلته به زه ولیکم چې اکویشن نمبر 1 becomes اکویشن 1 چې ځکه واپس لیکم نو الته به زه ولیکم چې ټایم پیریډ به برابر شي ټایم پیریډ will be equal to k خو په خپل ځای باندې راغی دغه شانتي د m پاور a د a ویلیو سره غل 0 m پاور به 0 شي بیا سره د l پاور b نو l به دلته ولیکم او پاور b دی او د b ویلیو سره د b ویلیو د 1 ډیوایډ بای 2 دغه شانتي بیا سره g پاور c نو g به ولیکم او د c ویلیو سره د c ویلیو د -1 ډیوایډ بای 2 سیمبل به زدا دسی ولیکم چې ټایم پیریډ برابر شو k m پاور 0 anything power 0 will be equal to 1 یو خدای یاد ساتئ چې m anything power 0 will be equal to 1 د دې پروف هم شته خبره قاعده چې سیزم پاور 0 راغی دا به 1 برابرۍ نو بس دا 1 برابر شو دغه لري کوي l پاور 1 over 2 او دا g پاور د بخښه راولم نو g پاور الته -1 over 2 دی نو چې خکته راشي دا وسه شي 1 over 2 شي نو ټایم پیریډ دا به برابر شي k راغی l پاور 1 over 2 نو دا ځکه لیکل شي 1 over 2 چې کوم دی دا سکوير روټ برابر دی دا شانتي g او 1 over 2 د څه برابر دی د سکوير روټ برابر دی نو t به زده سی ولیکم چې k او په یو سکوير روټ کې به دا ولیکو l ډیوایډ بای g په دې سکوير روټ او په دې سکوير روټ دی دوه باندې سکوير روټ دی یو ځای به ولیکو نو د څه لیکل شو چې t برابر شو د k ویلیو کله ته موږ واخلو 2 پای یو کانستانت ویلیو نو دا راشي l ډیوایډ بای g دا زموږ ریکوایرډ اکویشن شو د سمپل پینډولم د ټایم پیریډ پاینټ کولو لپاره او یاد ساتئ چې په چپټر نمبر 7 د اسیلیشن په چپټر کې چې کوم د اسیلیشن چپټر دی سمپل پینډولم د هغه اکویشن په دې کې به موږ ډرایو کوو نو الته فزیکل د ډیرایویشن وکړو خو دلته موږ څه فایند کو ډایمنشنلی دا فایند کو